بسم الله الرحمن الرحیم ګران کتونکو یې زره بیا ستاسو خو دوست دی او نیوی میلم سره دی یعنی کینډیډیټ سره دی یعنی ملګری سره د آزاد نیوز په شبانه حاضر دی قدرمن عزتمند او پدی وخت کې د مسر ریاض خان ناس ته چې دا انتخابی نشان پنکل د آزاد امیدوار دی د وی سی بلندین چې کوم دی اغا الیکشن ته ولاړ دی د جنرال کونسلر پسیټ باندې تعینات دی قدرمن عزتمند او پدی وخت کې د مسر موجود دی دا سره خبرې ته کوم زمو سره اوسه آزاد نیوز سره اوسه السلام علیکم وعلیکم السلام ریاست ته ټول مخکې مونږ تاسو ته آزاد نیوز په شوشه باندې هر کله وي بعد دا غینه مونږ تاسو نه پښتنه صدر نیکو چې تاسو په کم ویژن باندې چې کوم دی په کم خیالات باندې تاسو د جنرال کوسلې د پاره چې کوم دی راوتی دی میدان ته راوتی تاسو خیالات سره تاسو فکر سره اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه په دې خیال باندې د میدان ته راوتی ما چې د دې عوام خدمت وکړو ولې چې مونږ کم کسان لکه وټونه ورکو مخکې نو بیا مونږ دلته نه نو هغه کو ممبری که هغه ایم پی ای که هغه هر څوک نو لکه بیا مونږ هغه د دستخط پسې هم چې کوم دی نو کلي په کلي ګرځو نو بس په دک کې د هغه راوتی یو چې د خپل کلي د دې کور کلي د دې خویندو میندو چې کوم دی نو خدمت وکړو او شکر الحمدلله نور هیڅ قسمه لکه څه دغه نشته دی چې کوم دی نو دغه نه چې کینې یاره یا د څه وجه د مقلې دی چې کینې یا ممبرې کې یا دادی یا هغه د ممبرې کې خو نور څه شته نه خو بس موږ وایو چې دغه خدمت د دې خلکو وکړو ریاض خان صاحب دا راته ووایئ چې په ستاسو په حلقه کې د آزاد اوټ اکثریت څومره دی ستاسو په خیال آزاد اوټ دغه شته یاره انشاءالله چې آزاد خو چې کوم دی نو پکې ډېر دی ولې چې لکه د پاټو نه خو تاسو ته خپله هم پته چې لکه د پاټو نه خو نن سبا دار یو سړی چې کوم دی نو هغه نفرت جوړ شوی دی لکارې پاټې نه چې کوم دی نو سړی وي بس مړه بس دسه وکړه او دسه وکړه کنه باقي خو چې کوم دی نو لکه چې کوم دغه راځي نو بس د هغې هغه خپل لګي چې کوم دی نو هغه خبره چې پاکستان جوړ شوی نو یو سیز لاندې نه راځي خو به بر روان وي لکه نن سبا خو غټه دغه دغه چې یاره دا شی ګران شو دا شی ګران شه کنه نو پایې موږ په خپله هم ټول پوهوي چې لکه هر یو سیز لکه ګران دی بې حده ګران دی لکه خو پاکستان کې یو شی ارزانېدل نشته بس به بر روان دي ریاض خان دا راته ووایئ چې الله وکړه او تاسو دا الیکشن وګټو دا جرنلۍ داسې تاسو په دې کې کامیاب کړی الله پاک نو ستاسو څه خیال دی چې ستاسو په خپله خوشحالي په کومه طریقه باندې مانځئ یار بس الله دې چې کوم نه وکړي چې مونږ پاس شو نو بس د عوام خدمت به کوو د دې کلي چې زمونږ په دې کلي کې دا کم چې کوم نه کارونه دي یا لکه د چا ماتې ګوډي دي بس همدک د پاره راوتي چې دا وکړو صحیح او زیات کینډیډیټ دادی چې هغه پاشي نو بس روړه ډزې او وای په ریمونه او باندې او ډولګي او غډاو لکه خلک خوب ته نه پی دی او بیا ټول شپه دا نو زوم چې تاسو به په انداز باندې خپل خوشحالي منځوي یاره جی زه کول ته وې ما نو زما هو د دغه سیس سره بالکل نه لګي نه مې ډډازو سره لګي نه مې د دغه مغه سره لګي چې دا څوک اجلاګان نه ولي څوک سکی او څوک سکی بالکل مې د خبرو سره چې کوم دی بالکل نه لګي کو په دې کلی کې چې ته یو زم ولنا دا را ته وایي چې په تلو تلو کې تاسو د خپل بلندۍ د خپل وی سي خلکو ته دغې عوامو ته د کومونه چې تاسو د اوټ تمه لرئ هیله لرئ دغې خلکو ته تاسو څه میسج ورکوئ بس دې ته خو مونږ دا وایو چې بس د صحیح کس پہچان دې وکړي او صحیح کس له دې اوټ ورکړي چې د دې قوم خدمت کوي او د دې عوام خدمت وکړي السلام جی ګرانو کتونکو د ریاض خان خبرې تاسو واورئ چې د انتخابي نشان د دې پنکه ده او د دوی هم چې کوم دی نو دغه امیدونه لري چې الله پاک کچرې دوی د پلاس کې دا اختیارات ورکو دا جیت دوی له الله تعالی پلاس کې ورکو دا دی جیت چې کوم دی مخولی دو نو دوی به د خپل علاقې د پاره د ډیر داسې کارونه دي چې دا غوی کوشش پکې ډیر داسې د دې په اړه باندې دغه چې هغه دوی تخکاری دی چې موږ د خپل عوام له وکړي او موږ هم دوا کوو چې الله پاک کې ریاض خان په خپل مقصد کې کامیاب کی او دغه خلکو ته د هغه د هلکی خلکو ته هم دا وایو چې بای تاسو هم د ریاض خان سره ملاتړ شي چې هغه په دې مهم کې په دې ایسه کې په کملار چې روان دي چې په دې رفتار کې هغه کامیاب شي او ستاسو د پاره د خوشحالي زیر راوړي او ستاسو د پاره یو خپل رائے عمل او خپل سوچ ستاسو د پاره پیدا کړي تر بل پروګرام پورې ملک سلطان نور کی اجازه ده الله پاک